دغین بعد د یو رور سوال کړی دی چې یو سړی دی د چانه قرض مال واغستو او کله چې دا وخت پوره شو نو د هغه څومره قرض چې دا اغستو د هغې نه ولا زیات ورکو واپس د چانه چې قرض اغستو هغه ته دا غوښتنه نه وکړي نه پکې دا شرط تړلی شی و خو دې کس چې کله قرض واپس کو نو زیاتې پیسې ورسره واپس ورکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې وینا دلاسې چې ان خیارکم احسنکم قضاء په تاسو کې ښه خلک هغه دي چې کله قرضه واپس ورکوي نو په ښایسته طریقې سره ورکوي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی نو دا کار د ده صحیح دی که نه الجواب چې کله دا فایده او منفعت شرط نه وي په قرض کې او دا خبره تی شوده نه وي او تړلی شوي نه وي او حیله نه وي لکه بعض خلک حیلې کوي یو قسمه کوي سود خو لارې ولا بدلی را بدلی چې د سود دا نوم راباندې روانه شي نو که چېرته حیله پکې نه وي او دا خبره د دوی په منځ کې اتفاقي نه وي او نه پکې دا شرط تړلی شوی او دغه کس راولږي واپس پیسو ورکولو کې دله ورسره یو هدیه ورکي یا زیاتې پیسې وله ورکي نو دا خو مستحب طریقه ده په دې خو ته ثواب ملاویږي ځکه چې مدقه حدیث ته کوم چې ذکر شو په دې سوال کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تاسو کې غوره انسان هغه دی چې کله د چا قرض واپس کوي نو په ښایسته طریقې سره یې واپس کوي او په ښایسته طریقې سره قرض واپس کول هغه دی چې ته پټې مې ورکي هدیه وله ورکي دعا د هغه دپاره وکړي صفت وله وکړي یعنې قدر یې وکړي عزت یې وکړي دا ټول پکې دننه راځي خو دا هر څه په دې شرط چې دا پکې شرط نه وي دا خبره تړلی شوي نه وي ځکه که داسې تړلی شوي یا پکې شرط وي یا هیلې نو بیا خو سود دی لکه اوس یو سړی چاله قرض ورکوي چې دا قرض واله 1500 روپۍ ماله به دا راکې ورسره به د خپل دوکان نه یو د خوشبو یو شیشه به ماله راکي سمه خیال ولې سود کې راځي شرط دا خبره پکې وتړل هدا پیسی والا دا پیسی والا خو چې کوم ورځ دی را کولی نو روټۍ به راله وکړي زه به هلته درشم ستاسو کور کې به روټۍ وخورو بیا به مالې زما پیسې راکړي دا ناروا دي خو که چېرته دې پیسې ورکولو وخت راغی او هغه ته ټلیفون وکړو چې راشه روټۍ به یو ځای وخورو او روټۍ به وخورئ او نورې کرامې وکړي او هدیه وله ورکړي نو په دې کې بیا حرج نشتی بلکه دا کار د ثواب دی ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې عمل وکړو.